مهرباني. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نو د دې اړیکه له موږ سره فریش ولا. محترم مولوی صاحب د مقدمه په ډول باندې مهرباني وکړي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تعالى وتبارك: اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم. وقال الله تعالى وتبارك في موضع اخر: ان الله لا يكبر واخلو بكنجي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مرحبا. ستړي مو چې مولوی صاحب څنګه ښه جوړې تکلیف په خیر دی. الله دې تاسو خوشاله کړي مهرباني. مولوی صاحب موږ له تاسو نه دا یو سوال ده، موږ له مکرو ولسوالۍ له تاسو سره په تماس کې یو چې دا نفلونه په کوم تیل کې ډېر ثواب لري. ښه، سمه ده ورور اسمان صحیح شو. بله پوښتنه لري؟ نه بس مولوی صاحب ډېر ډېر مننه درته کوو چې موږ دغه له مکل ولسوالۍ او لا او نظر ماما ته سوال ته باندې. ښه، مننه یکمل صاحب عبدالله صاحب، خدای مو خوشحال کړه. مهرباني وکړئ محترم مولوی صاحب. قد قال الله تعالى وتبارك في موضع آخر: من أطاع الرسول فقد أطاع الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكم بسنتي وسنة خلفاء الراشدين المهديين وعدوا بها. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في موضع آخر: من سنة حسنة فلها وأجر من عمل بها، ومن سنة سيئة فعليها ووزر من عمل بها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. نو محترم غرورا چې تاسو دې الله عز وجل کې تاسو موږ ته دې مقرر کړه، واقعي چې نبی صلى الله عليه وسلم سنت چې دي دا ډېر بهتر دي او دا ډېره یو ښکلا لري. او د نبی عليه الصلاة والسلام په سنتو عملي کولو کې د دنیا او د آخرت چې دي نو ګټې دي، او په دې کې د دنیا او د آخرت فائدې موږ ته راکولی شي. نو ځکه قرآن پاک کې هم چې دی بار بار دې خبرې تاکید راغلی دی چې تاسو د الله تابعداري کوئ او د الله د رسول تابعداري کوئ. او بل ځای کې الله فرمایي چې چا د رسول تابعداري وکړه دا د هغه د الله تابعداري وکړه، ځکه رسول صلی الله علیه وسلم چې دی دا د الله د طرف نه استازې رالیږلی شوی دی، یو معلم دی. ځکه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: انما بعثت معلما، چې زه چې دی تاسو د پاره ښودونکی لارښوونکی رالیږلی شوی یم، چې تاسو ته زه هغه مکارم د اخلاق وښیم، تاسو طریقې وښیم. نو که چېرته موږ د نبی صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې عمل وکړلو، په هغه لاره موږ خپله کړله، نو په دې کې موږ د دنیا او د آخرت فایدې دي. هغه که په د ژوند په هره ګړۍ کې وي او د ژوند په هر محل کې او په هر ځای کې په هر موقع باندې وي، که زموږ خوشحالي وي، که زموږ غم وي، او که زموږ د دنیا معامله وي، او که زموږ د آخرت معامله وي، چې په هره معامله کې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې موږ لاړ شو، نو د هغې دپاره زموږ کامیابي ده. ځکه چې رسول الله علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا اړیکه واخلو. مهرباني. الله مو خوشحال کړه. مهرباني. مهرباني وکړه عبدالله پیغه. مولوی صاحب ما پوښتنه ده چې د کندهار په ولایت کې دغه د محترم ګل آغا شریفي پلار دجمې په ورځ هغه نجونې د بازار نجونې ورته راځي، دا زیارت د جمعې په ورځ باندې مدل دا چې اولیا سړی نه وو او مجاهد سړی نه وو، جهاد یې کړی وو او رسالې دا افغانستان ایستلې وه. دا نجونې ورته راځي په بازار وکړي، زموږ نظر وکړه او چیس را باندې وکړه، زموږ باید کورنۍ خرابه ده، زموږ نظر کوه مننه.
محترم مولوی صاحب، راځو دې ته چې بعضې خلک داسې وي چې هغوی له خپل ځانه ایجادات کړي دي، له دې دین نه یو قسم د خپلې خوښې شی جوړ کړی ده. موږ اکثره وخت درنو قدرمنو لیدونکو ته داسې ویلي دي تر څو چې په دې خبرې دوی پوه شي چې دین په عقل نه ده راغلی، دا په نقل باندې راغلی ده. بعضې خلک داسې وي چې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. علیکم السلام. جوړ په خیر مهرباني. څنګه ده؟ د فرض لمانځه سره سنت کې نو هغوی څه شي چې په دې دین کې خوښېږي هغه کوي، او څه شي چې نه خوښېږي هغه نه کوي، څه شي کې ځان ته سهولت کوي هغه کوي. نو څنګه یو انسان هغه وخت کامل د پیغمبر علیه الصلاة والسلام امتي کېدلی شي، او د رسول پاک صلی الله علیه وسلم هغه عمل چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام کړی هغه یې باید وکړي؟ دغه اړیکه بخیر. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مهرباني. محمد اسماعیل ناصری د پنجشیر څخه. مهرباني. مولوی صاحب، وبخښه، دا موسیقي چې کله ګورو کې ځو یا موټر کې، هم موسیقي دا هم وي، او په اوتاس کې مې په افغانستان ځینې جوړه طریقه، او یو هغه موسیقي ده چې مستقیم هغه مجلس کې کې آیا دا څه حکم لري؟ ګناه یا نه یو برابره ده؟ څنګه ځوان ته وساتو؟ مهرباني. الله دې خوشحال کړي. عزت منسي ورور، قدر منسي. نو دا خلک بیا دعوم کوي چې د خدای بندگان یو، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم امتیان یو، نو په دې دین کې هم ډېره خبرې کوي. څنګه یو سړی چې له یو خوا نه د رسول پاک د امتیت دعوه کوي، او له بلې خوا نه هغه سنتو باندې عمل نه کوي؟ دې درنو قدرمنو لیدونکو ته څه ویل غواړي محترم موسی؟ نو په دې کې خو د نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې دی، نو واضحه وینا ده چې هر هغه کار چې زمونږ په طریقه او سنت باندې نه وي، نو هغه زمونږ نه دی، هغه دلالت ده او گمراهی ده. او هر گمراهی او دلالت چې دی، نو دا په اور کې دی. هر هغه طریقه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنتو کې نه وي، دا هغه په مزینو سنتو کې، زرینو اقوالو کې، یا دا هغه په اعمالو کې نه وي، نو هغه خو رد دی. او دا خو بلکې د خپل خواهش تابعداري ده، ځکه چې الله پاک چې دی غالباً قرآن پاک کې هم دا فرمایي چې هغه کس تا لیدلی دی چې هغه د خپلو خواهشاتو پیروي کوي، او دی چې دی د خپل خواهش پسې روان شوی دی، دغه انسان ګمراه دی او دی پخپله ګمراهي. نو دا خو یو قسم ته د خپل خواهش او د نفس منل دي، او دا خو د شیطان عمل دی، شیطاني کار دی. نو د دې نه ځان ساتل ضروري دي، او که څوک دې نه ځان ونه ساتي، نو دا چې دی په خپلو مهلکاتو کې اخته کیږي او هلاکت ته رسیږي. مننه محترم مولوی صاحب. راپسو د خپلې موضوع ته که لنډ درنو قدرمنو لیدونکو ته معلومات ورکړي چې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په سنتو باندې د عمل کولو ګټې څه دي؟ د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې ګټې خو ډېرې زیاتې دي، لکه چې څنګه ما تاسو ته مخکې عرضو کړلو، او حدیث کې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې یو طریقه خسته اختیار کړله، د پیغمبر په طریقه باندې لاړ، نو هغه طریقه باندې چې د څومره د عمل کې د دوپاره هم اجر دی، چې نور څومره خلک په عمل کوي، نو هغه د دوپاره هم چې څومره پورې دی که ژوندی دی او که د مړ دی، نو هم د ته الله پاک د اجر ورکوي. او که څوک چې دی غیر طریقه اختیاري، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طریقې نه مخالف زندگی تیری، نو ده ته هم ګناه ده، او چې څوک د ده په دې لاره باندې ځي، نو هغه ته هم ګناه ده. لکه یو لنډ مثال چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې تاسو زمونږ د وړو په امت ماشومانو باندې، وړو باندې
شفقت کوي او د مشران عزت کوي متچتا موږ ورو ما شومان سره محبت کو او د مشران عزت کو ټول معاشره وخسته وي دا جنگونه او د کی فسادونه یو بل سره بو سکینه علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم الله دې خوشحال کړه ته خیر ستې خیر به خیر ان شاء الله مولوی شافی دا یو خوشاله مو وکړه مهرباني نوم دې مراته وای نوم دې چې پلاي دې نوروز نه